سلامونه ملګرو، خدای دې وکړي جوړ او روغ یاست. د یو بل ویډیو سره ستاسو په خدمت کې یم. A250 موبایل دی، د نه چالانه کېدو مشکل لري، چارج هم نه ورکوي او چالانه کېږي هم نه. پاور سپلای ته چې ور وتړې هېڅ جریان هم نه لري او بیخي امپیر کشي نه. پر چارجر باندې هم دغه رقم دی، هېڅ یو علامت هم نه راوړي، بیخي چارج تېروي نه. نه شارټي لري دا ټلیفون او نه هم برق کشي جریان کشي چې سړی پوه سي چې یعنې پاور بټن ور ووهئ که ور ونه وهئ، هېڅ بیخي کار نه کوي. لکه دا ټلیفون پاور یې چې چالانه کېږي نه، داسې یو مشکل دی. نو راځو په دې ویډیو کې مکمل چک کوو او بیا پیدا کوو چې اصلي مشکل په کوم ځای کې دی. ویډیو تر پایه وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درسره که ویډیو خوښه شوه لایک یې هم کړئ او ځینې نور ځایونه هم په دې ویډیو کې درته ښیم چې د هغه څخه موبایل نه چالانه کېږي او ډېر ضروري ځایونه وي، خو اکثر وخت مو نه ورته فکر کېږي. نو راځئ بیا معلوموو چې مشکل په کوم ځای کې دی او څنګه یې جوړ کړو. دغسې مشکل اکثر وخت موبایل کې د بعضې لاملونو د وجې څخه وي چې یا موبایل اوبو ته ورلوېدلی وي، یا یې ضربه خوړلې وي او یا د سوځېدلو په وجې چې موبایل د چارج سي یا پاور سي یو ځای وسوځېږي. په دا وجه باندې بیا جریان نه لري موبایل. تخته موبایل څخه راوباسو. اولا یې ظاهرا چک کوو چې آیا موبایل ضربه خوړلې ده، اوبو ته ورلوېدلی دی، که بل لامل دی یا د یو مستري د خوا څخه بند شوی دی. او زه چې فکر کوم پر دې تختني چا کار نه دی کړی، تر اوسه ثابته دی. نو راځو ګورو چې څه د اوبو اثرات شته که نه شته. لږ څه نه څه د ضربې اثرات خو شته ورباندې. دغه شیلف چې دی نو کېدای شي سره کښېنستلی دی، خو د ضربې څخه اکثره وخت جریان لري موبایل. راځو ظاهرا یې ګورو شاوخوا چې د اوبو اثرات شته که نه شته. دلته څه نه څه اثرات شته د اوبو. دغه ځای کې باندې اوبه معلومېږي چې یوه خو راغلي دي او کېدای شي ځینې ځایونه یې شارټ کړي وي. نور یې ګورو، دغه جیک پر دا ځای کې باندې هم څه نه څه د اوبو اثر شته. خو اوبه په ځینې ځایو کې ډېر تخریب کوي، په ځینو کې لږ. په کوم ځای کې چې ولټاژ ډېر وي، یعنې برق ډېر وي، په هغه ځای کې خرابي ډېره پېښوي، هغه ځای کې ژر شاټېږي. خو په کوم ځای کې چې بیا ولټ لږ وي، هلته یې بیا ډېر نه خرابوي. نو راځو کمرې به ایسته کړو. اول کمرې هم چک کوئ، درسره ویې ګورئ، ځکه په کمرو کې هم ولټ وي او 3 ولټه برق هم شته په کمرو کې، 1.8 ولټه برق هم شته. او اکثره وخت چې شارټي جریان ورکوي ټلیفون، د 3 ولټه برق څخه یې ورکوي چې په کوم مسیر چې د پاور د ایسۍ څخه راوتلی دی او 3 ولټه برق ولري، په هغه وجه بیا ټلیفون جریان ورکوي. خو د دغه مسیر پیدا کول لږ مشکل دی. بس یې ګرځو او سیله باید وکړو چې کوو یې چې مشکل په کوم ځای کې دی. دغه د کونج ایسۍ ته هم لږ څه نه څه د اوبو اثر معلومېږي پکښې، لکه چې یو څه اوبه ورغلي دي. خو دغه مشکل زما په فکر سره کېدای شي د دغو ځایو څخه نه وي، ولې دا هغه ځایونه دي چې 3 ولټه برق نشته پکښې. اوس چې کوم ځایونه لږ اوبه خراب کړي دي، د 1.8 ولټه برق منطقه شاید وي یا د 1 ولټ د وي، خو د 3 ولټ ټلیفون به دغه ځایونه بیا ښه صفا کړو او یو وار بیا چک کړو چې مشکل حل کېږي که نه حل کېږي. دلته ما چک کړی موبایل، مشکل نه و حل سوی. هغه ځای مې کټ کړی د ویډیو څخه، ولې ویډیو ډېره اوږدېږي بیا. نو دلته بیا اوس باید څه وکړو، راسو د چارج حصې ور چک کړو د دې موبایل د چې آیا د چارج حصې برق لري که نه لري، برق خارجوي د ځان څخه که نه خارجوي. ځکه کوم موبایلان چې جریان نه لري، اکثریت هم د چارج د حصې مشکل وي چې د چارج حصې یې برق نه خارجوي د ځان څخه. برق ورودي برق لري خو خروجي برق نه لري. نو دلته بیا دغه د چارج د حصې شیلډ لرې کړو ځینې او د چارج حصې به یې ور چک کړو. د چارج حصې داسې یو خاصیت لري په اکثر موبایلانو کې
چې دې ته ورودي برق راځي خو خروجي هم باید ولري. یو وار د بیټرۍ څخه برق راځي چارج سي ته، بیا یې چارج سي پاور سي ته، د انتنې سي ته او د لایټ سي ته، ځینې نور بعضې سیانو ته هم برق بیا انتقالوي او پاور سي ته هم برق انتقالوي. پاور سي بیا تقسیموي په نور موبایل کې. نو تر ټولو بهترینه طریقه دا ده چې موږ وروسته د چارج سي چک کړو، موبایل به دلته برق ته ور وتړو او وبې ګورو چې کوم برق چې د چارج سي ته راځي د چارج سي آیا خارجوي د ځان څخه که نه خارجوي. که خارجوي خو ایسي جوړه ده مشکل نه لري، او که نه خارجوي د ځان څخه برق خروجي برق یې نه درلودی بیا په ایسي کې مشکل شته. یو خو دغه جیک چې هر وخت خطا کېږي دغه مشکل هم ډېر. راځو په میګر باندې ګورو چې دغه ایسي برق خارجي که نه خارجي. میګر یو سر به پر منبع باندې کښېږدو یا پر بدنې باندې د موبایل، او یو سر به پر دغه سلب باندې. دلته چارج سي برق باسي، یعنی مشکل د چارج په ایسي کې بالکل نشته، د دې ځای څخه مشکل حل دی. دلته نو بیا موضوع ډېره جنجالي کېږي. اکثریت مستریان داسې فکر کوي چې مشکل د سی پی یو دی، یعنی سی پی یو کار نه کوي. خو یا دلته اوس پاور ایسي کار نه کوي، ځکه که سی پی یو کار نه کولی باید موبایل یو څه جریان درلودی. نو اوس موبایل جریان نه لري، په دې وجه نه لري چې پاور ایسي نه چالانه کېږي. نو چې پاور ایسي چالانه نه سي، سی پی یو خو بیخي نه چالانه کېږي، هارد نه چالانه کېږي، ټول موبایل بندېږي. ولې پاور ایسي داسې مثال لري لکه د ټلیفون زړه چې ټوله ایسیانو ته پاور ایسي برق ورته تقسیموي. سی پی یو د دماغ په رقم دی چې زړه کار ونه کړي دماغ خو بیخي کار نه کوي، کله کله دماغ کار نه کوي بیا هم زړه کار کوي. نو اوس مشکل پاور ایسي ته درېږي. وروسته باید پاور ایسي چک سي. راځو د پاور د ایسي دغه شیلډ هم پورته کوو او ګورو یې خازنان یې باید چک کړو چې په کوم خازن کې شاټې شته او په کوم کې نشته. او ملګرو کوم تر دا وخته چینل نه وي سبسکرایب کړی، چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو نور ویډیوګانې هم تر تاسو په اسانۍ در ورسیږي. نو دلته یوه بله خبره درته کومه چې په موبایل کې څو رقمه ولټ شته. یو کمزوري ولټونه دي چې اکثریت سی پی یو ته تقسیم شوي دي لکه 0.7 ولټه، او یو ځینې قوي ولټونه دي چې امپیر یې لږ دی ولټ یې ډېر دی، او د بعض د بیا امپیر ډېر دی ولټ یې کم دی. په کوم مسیر کې چې ولټ لږ وي او امپیر یې ډېر وي، که هغه مسیر شارټ سي جریان لوړ شي، موبایل تقریبا تر 8 پورې جریان ښیي. او په کم مسیر کې چې بیا ولټ ډېر وي، مثلا 3 ولټ وي، جریان یې کم وي، دغه مسیر ده لکه د کامرو د مسیر ده، د هارد ده. دغه مسیر که چیرې شارټ سي بیا موبایل پاور ایسي جریان ډېر کم ښیي، یا اکثره وخت جریان بیخي ورک وي، لکه اوس فعلا چې دا موبایل ورک کړی دی. نو د دغه مسیر پیدا کول ډېر ضروري دي چې دغه مسیر پیدا کړو چې شاټي پکښې پیدا شوې ده، بیا وروسته مشکل حل کېږي. هغه مسیر تر سی پی یو لاندې شارټ شوی یا په خازن کې شارټ شوی، اکثره وخت هارد شارټ سي، سی پی یو شارټ سي، هغه په وجه پاور ایسي ګرمېږي. نو هغه مشکلات خو بیا جلا دي. اوس راځو دغه مشکل پیدا کړو، دغه شیلډ به راپورته کړو د پاور د ایسي ده، او وبې ګورو چې کوم خازن شارټ شوی دی، آیا تر پاور ایسي لاندې اوبه ورغلي دي، څنګه مشکل دی. دغه طریقه په نورو موبایلانو کې هم کارولی شئ، یوازې دا نه چې یوازې دغه موبایل به کاروئ، نه په نورو موبایلانو کې هم دغسې طریقه وکړئ. صرف دا یو مثال دی دا موبایل. مایل شیلډ پورته کوي. راځو اوس یې ګورو په میګر باندې د غږ موډ چې دی په میګر کې دغه څخه استفاده کوو چې زنګ وي. نو دغه خازنونه ګورو، دغه سلفونه چې دي دغه اکثریت سی پی یو و هارد کوډ د ټلیفون جریان تاسو تنظیموي. دوه 15 موبایلان چې دي دوې پاور ایسیانې لري، یوه د ټلیفون د بعضو هغه ضروري ایسیانو لپاره ده، او یوه د انتن د بخش لپاره برق ورته تقسیموي، د دې لپاره چې په موبایل ډېر زور نه شي.
په کوم خازن کې چې شاټي نه وي هغه پر یوه سر غږ کوي او په کوم خازن کې چې شاټي وي هغه پر دواړه سره باندې غږ کوي. دغه دوه خازن زما څخه مات شول چې دا شیلف مې پورته کوي، خو ضروري نه دي دا په موازي مسیر کې پراته دي. دا به ټوله دانه پر دانه چک کوو چې دغه تر ټولو ضروري خازنونه دي. دغه خازن پر دواړه سره غږ کوي خو اندازه یې بیا څه ناڅه کمه ده. اکثره وخت د انتن د مسیر به یې دغه خازن وي، نو ولټ یې ډېر کم وي، په دا وجه دوی غږ هم کوي په هغه مسیر کې لږ شاټي د سره څخه وي د غږ. دواړه سره غږ کوي خو هلته په میګر کې بیا امپیر څه ناڅه لوړ دی، کیدای شي مشکل دا نه وي. ګرځو پسې کیدای شي په بل ځای کې. نو دا مهمه نه ده چې خازن اتمې پر دواړه سره غږ کوي، د میګر اندازې ته هم باید ورسره وګورو. دغسې چې جریان ورکوي ټلیفون په هغه وخت کې ورکېږي ټلیفون چې پل شاټي وي په یوه مسیر کې، یعنې دواړه سره یې وصل وي، سره اتصالي کوتاه ولري. او که غواړې چې یو ویډیو پر دې باندې جوړه کړم درته چې څنګه کولی شو چې یو مسیر شاټ شوی د دې هغه اصلي ځای پیدا کړو چې اصلي کم خازن شاټ دی. مثلا په یو مسیر کې څو خازنه وي چې کم خازن شاټ دی هغه هم جوړه کړو، او څنګه د شوټ کلر څخه استفاده وکړو، د یو شي شاټي پیدا کړو، اصول یې کم دي او څنګه یې طریقه ورسره وکړو. نو که غواړئ چې د دې ویډیو درته جوړه کړم په کومنټ کې خامخا راته. په دې طرف کې مې ابن کپي دا په دې خوا کې ګورو، خو په بلې ویډیو کې ملګرو. نو تر بلې ویډیو پورې خدای په امان. چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ، او را روانې ویډیو کې انشاءالله دا پیدا کوو ګورئ.